مړه ټول خو بیا ٹھرکی یو وای مړه نه کې ټول خو خېدی مړه جنې چا نه د خو الک ملک کار خو بنه کوي نه نه السلام علیکم ناظرین زوس تاسو پختو رپورٹر علی احمد نورازی چې لګ خپل پختنه روډونه سره لګ مزاق خو ټوخ خو نو دا سپیشلی تاسو لپاره ما لاهور ٹی وی باندې دا پختو پروگرام راوتلې دي نو راځي چې لګ خبره وکړو سره خیر علی شکر ہے سنوم دې تاسو ما حبیب نوم دې حبیب نوم دې ښا نو تاسو په نظر کې دا عمران خان خالی ډر دې عمران خان څنګه دا خالی ډر دې تاسو په نظر کې ها خدای هغه څه کار کړی دې وښ خوغه کیناست هغه وښ خلک صحیح کوي خلک ډیر خراب دي حالات هم ډیر خراب دا جو عمران دا غم خراب دا دا وغون صحیح کوي دا خو یو ور نه صحیح کوي کنه دا خو یو کال دو کال هغه خو تاسو سره وعده کړي وکنه یو لس یو سو کو کتنا کیا کیا کہتے ہیں 40 دن ہاں 40 دن ایک سو سو ایک سو ہاں سل یو سل رضو وعدہ کرے بتا سو سر آو جی نو اسا کار کر دی یو اگے جی یو سل رضو کی زبر تبدیلی راولم تبدیلی چرتا تبدیلی خاری دلتا چرتا تبدیلی خاری تاسو تا تبدیلی تبدیلی دا گور مخ کے بازار نہ لگے تو اس بازار ہم لگے گی غریباں دا سی خبر نہ دا التا گور التا سمرا ریڑیاں نیو چتی کری عمران خان نو ریڈی والا خو کنه خامخه او چې د دل په کار دی هغه خو روزګارو کنه روزګار خو دا کنه اوس ګوره مخ کې یو ریډه دلته مخ کې کنه دو یا یو ریډه وا و سو ریډه سي الته خو نه دی کنه الته یو ډېډه هم نشته الته چتی کری دی الته نو چتی کری دی خو ته اوس یو ګنټه بعد وګوره بیا ریډه دی کنه الته نشتی الته یو یو میاش شو الته یو یو ریډه نشته دا ګوره اوس ریډه کنه روانه دلته به الته یو ریډه نشته مین باندې اوس 15 منټه دا دسه خبره ده کنه چې څنګه الډي والا راځي کنه صفائی اوشی 15 منٹ بعد نیمہ گھنٹہ بعد سے بیرتا راجے کا نا ماغا سے باباری تو اس نیمہ گھنٹہ بعد لڑ سکا نا بیرتا رات دا ہوا ہے تاسو پر نظری کہ عمران خان تاسو کل لیڈر دے اغا پکار کئی ہو کنا بکئی بالکل بے کئی انشاءاللہ تعالیٰ دے منگور سر دعا دا خدای بے کامیابی اور سد سے دا چوریان دے سو ڈاکو گگان دے کانا دینا بدا واپس دا پیسے روڑی تے پیسے تے روڑی انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کامیاب کامیاب دا سچا لٹکڑا دا اغا اڑتے ہم پرے دا اگر ورته گرفتار کا جیل کې موچو پیسې هم ته واخلو واشه عمران خان ته دادې منګه دعا ده چې خدای پاک دې دې کامیاب کی او دې دې خدای خلری او سیدا س وادي د کړي او دا کورونو مورونو یو لک او 2 کروڑه کورونو او دا خدای دې غونډې دې دا وادي پوره کی او خدای دې دې کامیاب لري دې منګه ورته دعا ده خیر علي خیر دې نصیب څنګه یې شکر الحمدلله خیال محمد خیال محمد ماشاءاللہ نوم کو ډېر کولې دے نو راځه دا دا وای چې تاسو په نظر کې عمران خان خلی ډېر دے او کنه خلی ډېر دا عمران خان وای چې ما سره دوه کال گزارو کوي یو دوه کال هغه تاسو سره وعده کړی و چې صرف یا سود سود اچھا پختو کی سو دنو تسوی یو سو رزی نو یو سو رزی کی بزو تبدیلی براولم تبدیلی را ولیا غوی چې تاسو ما سر گزارو کی بیا یو دوه کال یز څنګه به گزارو کو دا تاسو مخامخ دی دلته سمره ریډیانو چته کړی دی عمران خان از مخامخ دی از موږ ته مشکل ده موږ ټول سره کته منډیو مهنت کوي کنه مهنت کوي نو بیا هم دا وګوره بیا هم هغه څه کړی دی تعالی پاره دا خبر خو دا موږ ته ډیر تکلیف را کړی اوس کله کته منډیو کله پورته ها بیا راته دا وایا چې تعالی کم یو فلم مطلب پسند کو کیا کہتے ہیں پشتو کم یو فلم کو خدا تعالی مالا پشتو کی انڈیا کے چا کے می تعالی ما تو تیرے نام فلم کو خدا سلمان خان تیرے نام نو رات دا ہوا چی ساس سا گرل فرینڈ ریلیشنشپ مشوق نہ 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 وہ امنا نشتا کنا بیان سچ نے می نے کھو کھ بھائی نہ نہ ما نہ کھو مالا عمر کم کھو کھ بھائی کنا نہ می دا کھو کھ بیا سندر واغه کو ډیر یو غصبه وکي په خوشي کې دور مړ بیا يم یو یو نوم والا دا یو نوم والا وستالا سينوم سره والا مدل ته مارکیټ کې زیو راځي ډیر دینو موږ چا ته وو سندر راځي نه سندر یو سندر وا راځي نه کنه چرات لې به مدته یو شعر وا بیا شعر وس درته وایم تیم وا دی یو شعر وای غریب سره ام بچای پلاس کې مرا کوي حسن ټول جهان لوګه کړ مدار لسترګو د رحمان بابا شعر ده څنګه پښتون واو نو دا وای چې عمران خان لیډر صحیح ستا سو په نظر یې یار سو وای نو دا به پتا لګي کی دا پینځه کال چې پورا شو بیا نو اوس خو نه پتا لګي اوس خو لا ورو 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 هغه سیاست کې راغله
رات مات دا وای چی سجنی منه خو خدا خزا مې ده زلور بچی مې دي ها زلور به دا معذرت کا وای چی سجنی منه روزی لپاره راځم خو زلا خو نه راځم نه بیا هم نه غي کنه خپل جړای یار چی لگ چې خدای راګي پینځه دانې کوم ماشاالله السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې شکر الحمدلله نو تاسو نه د سوال دی چې عمران خان تاسو په نظر کې خلی ډر دی او کنه چې عمران خان خو چې راغې د بنوې پاکستان جوړي نو نو راته دا وای چې سجنې منه خو خدای مړ یار مونږ جنې مړ سکو کنه جنې مستا خو خچې ځکه مې دی کې کار نه کنه یار دا دې برا کې څه خبر نشم کوله بیا هم تاسو ځړ خبرې کوي کنه نه کنه نه کوي دا وای اسلام پہ چوکر کی دس میں خواہ آسی مینا ڈوک بک مینا لگ مطلب گڈ پرسنالٹی ہے خواہ شکریہ خیر علی خیر سنم دے ساسو عبد الولی نو تاسو دا وای چې تاسو په نظریه کې عمران خان خلی ډر دی ان شاء الله ماشاءالله خلی ډر دی خه کار کردګی روانه کړی ده ها څه کار کړی دی عمران خان ماشاءالله روډونو سپایان یعنی د کمیټې والا چې کم داغه جوړ کړی دی هغه سپایان سره ډیر خه کار کردګی کوي مارکیټ سره ډیر خه سپا کاروبار کوي ولې چې مارکیټ کې مخکې ډیر پازا به ولا کو سکوډی ګارد والا باندې پرې خودلو اوس ماشاءالله ډیر خه سہولت پیدا شو دا خبرې پریک دی دا دا وای چې سجنې منه خو خدای تعالی نه جی مړه نه نه بیا يم بیا خو خمه خا سره واده والے کنه دا څنګه نه لرو غلط نظر نه لرو ما ته پتا نه وکه معذرت خیر خیر علی خیر شکر الحمدللہ سنگ یی خیمه والا ساسو نوم سدی روف روف چې جنې منه خو خدای نه نه مړه وای واده والے بچا می دي یار هر څوک واده والے دی یار والا بس وخت اخر دنو خیر علی خیر وسی سنم دے ساتھ سید حسن سید حسن ماشاءاللہ نوم کو ڈر کھلے دن رات دا ہوئے جس تاس پر نظریے کی عمران خان خلی ڈر دے عمران خان خلی ڈر دا خو سی حرکتوں ڈر خراب شوی دی سنگ سنگ حرکت کم کر تو تو نہ شد شروع کڑی دی مطلب تاس پر نظریے کی عمران خان خدن دی نا دی وا کیسے لگا غریبانہ پس ڈیرا راخست دا کنا دا خبر خدا نو بیا تاس سا گنے چی عمران خان بس تاس ملک دا پاکستان کی کار مار باو کی گورا نو اوس ورته گورا وادی خو ډیره کړی دي وادی خو هغه خو یو سال رزویم وعده کړی و چې زوب تبدیلی براورم تبدیلی چې چرته قاعده دی دلته تقاری دلته قاری چرته قاری تاسو یو شیم نشته تبدیلی نشته دا یو شیم نشته نو تاسو په نظریه کې د مطلب دا دي چې عمران خان به کار نه کوي نه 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 مړ څه کار کړی ټول ته اسی مصیبت جوړ کړی دا چلو شکریا نو راته دا وای چې سجنې مې خو خدا جنا کې ډیر ټوله خوخې دي بیا هم څه دي نه یو مړه ټول خو بیا ټرکی ہے یو وای مړه جنا کې ټوله خوخې دي مړه جنا چا نه ده الک ملک کار خو بنه کوي نه نه سوق جنا خو خدام جنا کې ډیر دي زخپل شادي شوه ما زما مړه یار ټول شادي شوه دي یار دلتا جی سجنې منه خو خدام سجنې منه خو خدام نه مړه بیا مړه وای دم بچای دې خخ خ ماشاءالله ماشاءالله ما وې چی خیر علی اے جوړي ته به تګرا سنم د تاسو عبدالولی عبدالولی ترته دا وای چې تاسو په نظریه کې عمران خان خلی ډر دی ها موش په نظریه کې تر کومه ده پوری سي د خلی ډر دی او چې ګورو مطلب د ملک کرنسی برابرې زکه بس ټیکسونه دي برابرې څنګه مړه خو ډالر ډیر وچا نه نه خو خدا نہ بڑا بیاہم شرمی گا ماں یار نہ ہوا ہے بیاہم تو بانا پوری منہ دخوا خواہ ہاں نہ دم خواہ کرے جو میں منہ دخوا خواہ نشتہ نہ میں خواہ کرے اللہ کیا ہوگا نا پرا اللہ کیا ماں بیا لکان خونہ دن نہ خواہ کرے گا نا دالا بیا جیس جنے خوبہ خواہ کرے گا نا یو نہ نہ سندر راضی سندر ہے نائس ناراض ہاں لار شا پی خبر تک کمیس تور مالا ہوگا دا غنوار چانه ورځ ماړه نور انا دواړه وکنه دا چینل تر راځه لارشا پی خبر تک مستور مال راوړه تازه تازه ګلونه درې سلور مال لالا چې چر تک قدم کی دی وایا لالا چې چر تک قدم کی دی هغه شي دا شکریا ویلکم سر څنګه تاسو کته چې موږ خپل پښتون رورونه سره ډیر مذاق خو ټوخي خو خبره وکړي نو تاسو خپل علی له اجازه ورکړي چې نیکسټ پروگرام را برازي ان شاء الله نیکسټ پروگرام غو ویټ کوي چې امید دي تاسو دا پروگرام پسند راغلي دي نو اجازه راکړي لاهور ټي وي سبسکرایب کړئ
ټول باید دا سبسکرایب کړي لاهور ٹی وی. ہاں لاہور ٹی وی. شکریہ بیا. یو ځل وایي دا اسپیشلی پروگرام ستاسو لپاره راغلی دی پښتو کې لاہور ٹی وی باندې. وایي چې لاہور ٹی وی کو سبسکرائب کریں. لاہور ٹی وی کو سبسکرائب کریں. سبسکرائب کریں. سبسکرائب کریں. شکریہ. لاہور ٹی وی چینل سبسکرائب. اللہ دیو کی سبسکرائب کی سبسکرائب کی سبسکرائب کی سبسکرائب کی سبسکرائب. شکریہ. خدائے پامان. خدائے پامان. خدائے پامان. پمخ دیشا. خدائے پامان. پمخ دیشا. مخ دیشا. چلو Pakistan's first online easy installment portal. Get mobiles, laptops, motorbikes and home appliances and much more on easy installments by ordering online in just simple two steps. Visit atombury.com or call 0300-862-2866. For the advertisement of your brand, company or business, contact us through our Facebook page. My heart is broken now, into pieces closing now. I've never freed my soul.